له نن څخه شپږ کاله وړاندې د هیرو آنلاین ټي وي مسؤول عنایت الله هیرو په لغمان کې فعالیت شروع کړ او د لغمان ولایت اصلي څیره یې نه یوازې په داخل کې په خلکو وپېژندله بلکې په بیرونی هیوادونو کې هم په خلکو وپېژندله. که چیرې له ټولنیزو رسنیو سالمه ګټه پورته شي لرې نه ده چې دغسې غونډې به ستاسو په ملاتړ او ستاسو په تشویق هم راټولې شي. دا یوازې خواري، زحمت او هڅه غواړي. د ختیځ نابغه ارواښاد ګلپاچا ولفت څخه ویلي دا د انسان د هڅو او زحمتونو پایله ده چې غرونه سوري شول، په هوا مزل پیل شو، په دریابونو لارې جوړې شوې او د ځمکې پټ شیان رابرسېره شول. که چیرې تاسو هم هڅه وکوئ نو ناممکن نه ده چې خپل ځان به په ټول خلکو وپېژنئ. په نننۍ نړۍ او نننۍ عصر کې تر ټولو مهمه خبره دا ده چې څنګه کولی شئ ځان په خلکو وپېژنئ او خلک بالاخره دې ته مجبوره شي چې له ستا څخه په یوه برخه نه یوه برخه کې سالمه ګټه پورته کړي او د دندې یا د بل فرصت د کار کولو موخې په لاس درشي. زموږ د ویناوالو نړۍ شروع کوو. له ویناوالو مو غوښتنه دا ده چې د خپل وینا پر مهال وخت ته ځانګړې پاملرنه وکړي تر څو وخت کم ځای شي او موږ ترې سالمه استفاده وکړو. ځکه موږ دوه مهمې برخې لرو، یو د تیاتر ټیم تمثیلي پارچه لري او ورسره خوا کې د هیرو آنلاین ټي وي په مناسبت جوړ شوی کیک د ټولو ګډونوالو لخوا په ګډه پرې کیږي. نو دې دواړو برخو ته چې پام وکړو، له تاسو بیا یوازې هیله ده چې لنډ وخت واخلئ او په لنډو شیبو کې خپلې خبرې خلاصې کړئ. اوس هم د پروګرام په دې برخه کې د ښه راغلاست او د لغمان د درون والي ښاغلي رحمت الله یارمل د پیغام د اورولو په خاطر د ولایت ویان حسد الله دولزي ته بلنه ورکوو چې راشي د ښه راغلاست تر څنګ د جناب والي صاحب پیغام دی ناست له ګډونوالو سره شریک. ښاغلی دولزي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. لغمان ولایت ډیر قدرمند او درون مرستیال والي الحاج شاهزاده مظلوم یار، لغمان ولایت مقام د قدرمند او تکړه او برجسته رئیس دفتر محمد قاسم کویساری، د سکتوري خدمتونو قدرمند رئیس صاحب، زما بیا د اطلاعات او فرهنګ ډیر درون او قدرمند رئیس صاحب، د ابیارۍ قدرمند رئیس صاحب، په ځوانانو پارلمان کې د لغمان د ځوانانو قدرمن استازي پشایي صاحب، ناصري صاحب، له مرکزه راغلي درون میلمه برهان نظامي صاحب، رئیس صاحب د مالیه ادارې، د ټولو قدرمنو ځوانانو په دې ناسته کې راغلو مشرانو، کشرانو، حافظولو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مخکې رفیع صاحب وویل چې وینا به لنډه وو، زه وینا نه لرم. جناب والي صاحب ډېر لیواله وو چې داسې پروګرامونو کې برخه واخلي، ځوانانو سره مطبوعاتي ډګر له مخکښو سره فرهنګیانو سره مجلسونو کې برخه واخلي. تاسې پوهیږئ چې په دې شپو ورځو کې مسایل لږ زیات دي. والي صاحب هغې مسایلو کې مصروف وو، نو د جناب والي صاحب پیغام زه درسره شریکوم. که ډېر لیواله وو چې د پروګرام کې برخه واخلي. د ټولو آزادو رسنیو څخه ملاتړ کوم او د دوی تر څنګ ولاړ یم تر څو دوی په ټولو برخو کې په ډاره زړه کار وکړي. دا چې نننۍ نړۍ په ټولنیزو رسنیو ولاړه ده او ډېری چارې آنلاین ترسره کیږي، نو پکار ده چې له ټولنیزو رسنیو څخه ګټوره ګټه او استفاده وشي. د هیرو آنلاین ټلویزیون مسؤول عنایت الله هیرو همداسې یو څوک دی چې د نن څخه پوره شپږ کاله وړاندې له همدې ټولنیزې رسنۍ څخه په استفادې د لغمان اصلي تصویر تر نړۍ ورسوو. زه د هیرو د ټولو کارونو ستاینه کوم او په ټولو برخو کې ورته د ملاتړ ډاډ ورکوم. له تاسو ټولو څخه غواړم چې له ټولنیزو رسنیو څخه سالمه ګټه پورته کړئ، د خپلو امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړئ. دوی د هیواد خاورې او ناموس ساتونکي دي. دوی دي چې موږ په ډاډه زړه د آرام شپې ورځې تېرو. درنښت، رحمت الله یارمل، د لغمان والي. دې تر څنګ زه یو څو لنډې وینا لرم، هغه د جناب هیرو صاحب په اړه.
یو سب تقریبا تاسې ټول لوم سره بلد استئ له فعالیتونو سره بلد استئ خو له تېرو درې کلو راهیسې ما سره په مطبوعاتي دفتر کې د یو ښه او برجسته او فعال همکار په توګه راسره همکاري کوي شپه ورځې نه ده کتلې بلکې نه وخت نه ناوخته ګوري او کوم کار چې ورسپارل شوی په ډېر صداقت او ایمانداري او زړه له اخلاص دی یعنې څنګه چې زما ته مني هغې نه یم ښه ترسره کوي زه ورته ځانګړې مننه کوم او زه د چمدلته د رهبرۍ په وړاندې باندې دا مننه ورته وکړم ښه انسان دی مخماتی سړی دی هر کار له زړه کوي او کله کله داسې هم کېږي کله کومه ویډیو خبر چې جوړېږي د جناب والي صاحب د معاون صاحب د ولایتي ادارې کومه لاسته راوړنه شي نو مخکې زه ورته ډېر احتیاط به کوي چې اول به زما د مطبوعاتي دفتر له پاڼې خپرېږي بیا به یې خپرېږي یعنې دې له خاطره چې زما زړه خو ساتي خپل مینه وال هم لاسته ورنه کړي دواړه یو وخت کې جوړ کړي زه یې چې خپره کړم پنځه دقیقې وروسته دی به هغه پوسټو کې راپسې نو دا یو مهارت دی راسته ده چې هم مطبوعاتي دفتر کې هغه تقابل نه واقع کېږي او کوشش کوي چې مثلا هغه د انډیوالۍ فضا حاکمه کړي او تر څنګ یې خپل مینه وال هم خوشحاله وساتي نو دا یو ځانګړې مهارت لري ډېر غریب انسان دی یعنې غریبي په دې معنی نه ده چې زه ووایم چې ولای څوک هغه نه لري دی که د خوی خصلت دی وګوري ډېر عاجز انسان دی خو دومره پشتکار سړی دی چې نهایت زیات دی تر څنګ یوه مسله بله چې خبر راته همدې نه شي نو نوال به خبرې کوي زمونږ د مطبوعاتي دفتر چې په دې وروستیو کې د هېواد په کچه کومه سروې ترسره شوې وه په هغې کې د لغمان ولایت مقام مطبوعاتي دفتر څلورم مقام خپل کړه چې په دې کې ما سره د هیرو صاحب زما د درنه همکار رفیق صاحب دوی ملاتړ و زمونږ د ولایت د رهبرۍ جناب معاون صاحب جناب والي صاحب رئیس دفتر نور همکارانو کلک حمایت و د دوی هغه ملاتړ موږ سره و چې موږ تر دې ځای راورسېدلو تر څنګ یې بله سروې چې په دې وروستیو کې ترسره شوې ممکن زما د رهبرۍ خبره نه وي زه به نن خبره کوم په څلور دېرش ولایتونو وایدیانو کې بنده دوی مقام خپل کړی او دا نشته امکاناتو شوي دي خو ولې موږ ژمن ټیم یو او په صداقت او ایماندارۍ سره کار کوو موږ ته خپل هېواد خاوره او د لغمان ګټې مهمې دي په دې سره کار کوو ډېره مننه سلام د ولایت مقام لویان اسدالله دولزي له هر اړخیزې وینا څخه ډېره مننه اوس هم د لغمان د ژورنالیستانو په استازولۍ دا چې ټولنیز رسنۍ څومره ارزښت لري په همدې موخه د اطلاعات او فرهنګ رئیس ښاغلي اورنګ سمیت ته په خورا درنښت بلنه ورکوو چې راشي خپله وینا د ناستې له ګډونوالو سره شریکه کړي ښاغلی اورنګ سمیت صلى على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم يرمان ولا يقدر دون يرمان باستير وليسير ودبتي دارو مخترم ويسيبارو مدني فعالاو وزوانانو مشرانو او دې غونډې ته رابلل شوو ټولو معززو حاضرینو السلام علیکم ورحمت الله تر هر څه لومړی تاسو ته د لغمان ټول فرهنګپال ولس ته د هیرو ټي وي د شپږمې کلنې د رارسېدو له امله مبارکي وایم تاسو یقین وکړئ چې زه کله لغمان ته راغلم او د هیرو ټي وي ما ولیدل دلته او د دې فعالیتونه او د دې پروګرامونه ما ولیدل واقعا دا یو ستر نوښت و دا یو لوی خلاقیت و چې زمونږ عنایت الله خان ښودلی دی او هیرو صاحب واقعا دا هیرو دی دا اتل دی دا یو پهلوان دی د رسنیو ځکه چې هر څوک چې غواړي چې د ولسونو غم ورسوي نو هغې لپاره راډیو جوړوي تلویزیون جوړوي او دغسې کیبل او نور نشراتي وسایل رامنځته کوي مګر هیرو یو ابتکار وکړو یو خلاقیت یې وښودو نوښت یې وکړو او دلته د خواله رسنیو نه د داسې یو مثبته ګټه پورته کړه چې دا داسې کار مې زه فکر کوم چې دوه زره کسان هم نشي کولی هغه زما تجربه دا وایي په دې معنی چې زه یو وخت کې په افغانستان کې نطاف وم موږ هغه مهال اتلس سوه کسانو په دې اداره کې کار کوم زه د پښتنو بلوزو د خپرونې نطاف وم او هلته په دې اتلس سوه کسانو موږ ټول ډال شپږ ساعته برنامې نه شو جوړولی شپږ ساعته برنامې موږ نه شو جوړولی بیا دا دی چې هغه شپږ ساعته برنامه یو نه شي جوړولی او که بیا یې جوړې کړي
دغه هغه د پوښښ سطح څومره دی د فکر کولو لپاره د پوښښ سطح یوازې په داخل د مملکت کې که وروسته د بیان د ازادۍ د فرهنګ په رامنځته کېدو سره سره په هېواد کې تلویزیونونه رامنځته شو راډیوګانې رامنځته شوې او دغه شان اخبارونه مجلې رامنځته شوې د هغوی د پوښښ ساحه څومره وه زمونږ د لغمان راډیوګانې ننګرهار کې نه اورېدل کېږي او د ننګرهار لغمان کې نه اورېدل کېږي د کابل جلال آباد کې نه اورېدل کېږي د جلال آباد کابل کې نه اورېدل کېږي نور ولایتونه خو په خپل ځای پرې ډېرې کمې راډیوګانې دي چې هغه د پوښښ ساحه یې پراخه ده اوس راشي د هیرو ټي وي ته چې دا یو بې سرحده تلویزیون دی په داسې حال کې چې هېڅ یو وسیله په دې کې نه ده کارېدلې هېڅ پرسونل په دې کې نه دی کارېدلې هېڅ معاش او امتیاز په دې کې نشته دی مګر غږی د نړۍ ګوټ ګوټ او کونج کونج ته رسېږي دا واقعا خلاقیت دی دا ابتکار دی او ډېر ستر کار دی چې زموږ هیرو صاحب کړی دی او زه ورته مبارکي وایم او مننه ترې کوم زه دا باور لرم چې که هیرو صاحب عملا دغسې یو تلویزیون جوړ کړي چې هغه یو جهاني تلویزیون وي نو دا به په ډېر کم پرسونل ډېر لوی کار وکړي ځکه د ده په وجود کې خلاقیتونه پټ دي او دا ورو ورو راښکاره کېږي نو موږ په دغسې ځوانانو باندې ویاړو لمانځو یې او ستاینه یې کوو او په قطع وړاندیز او پیشنهاد مې ټولو رسنوالو ته دا دی چې موږ او تاسو لپاره په افغانستان کې چې دغه تېر څلوېښت کلن جنګ او ناورین موږ او تاسو ځپلي یو زموږ هېوادوال زموږ بچیان زموږ راتلونکی نسل ځپلی دی دا نسل په موږ باندې حق لري او موږ هره ټولنه ځان د خپلې ملي ګټې لري او ملي ارزښتونه لري د دغو ملي ګټو او د دغو ملي ارزښتونو پالنه د ځوان نسل وظیفه ده هر څوک باید په خپل چوکاټ کې په خپله اداره کې او په خپل ماحول کې او د خپل لایحوي مسؤلیتونو له مخې نه خپلې چارې سنبال کړي او ملي ګټو ته ارجحیت ورکړي زمونږ او ستاسو لپاره موږ ته د افغانستان ګټې مهمې او په افغانستان کې بیا موږ ته د لغمان ګټې مهمې ځکه موږ اوس د لغمان مامورین موږ ته د لغمان د وزیر موږ ته د لغمان ګټې اهمیت لري او په دې مسؤلیت لرو ځکه که زه تر پرونه په ننګرهار کې وم ما نه د ننګرهار پوښتنه کېده نن چې زه په لغمان کې ما نه د لغمان پوښتنه کېږي هم په دې دنیا کې او هم په آخرت کې مسؤلیت او رسالت هم دا دی چې باید خپل مسؤلیتونه د هېواد د ملي ګټو او د ملي ارزښتونو په رڼا کې ترسره کړو موږ خوشبختانه څو ورځې وړاندې د ګهیز ټولنې په مرسته باندې ژورنالیستانو ته تحقیقي ژورنالیزم په برخه کې زده کړه ورکړه ده او دا بهیر به جاري ساتو نور به هم موږ ژورنالیستان روزل کېږي او هغوی ته به دغه پوهه ورانتقالېږي نو زما د ژورنالیستانو کومه هیله دا ده چې د لغمان ګټو د تمثیل او د هغې د ارایې او د هغې د خودارې په خاطر باندې په ملي فکر راټول شي او هغه څه چې واقعیتونه دي هغه دې خپلې ټولنې ته برملاک کړي زه باور لرم چې شخصا والي صاحب شخصا مولوي صاحب د ولایت او ټوله یې ولایتي اداره د تاسو سره همکاره ده او نن زموږ او ستاسو مسؤلیت دی چې باید د خپلې ټولنې نه څه پټ پرېږدو ځکه د رسنیو د ایجاد هغه هم دی په همدې موخه رسنۍ ایجاد شوي دي که موږ راډیوګانې جوړو که تلویزیونونه جوړو که اخبارونه وي که دغسې د هیرو په څېر آنلاین برنامې وي دا ټول د دې لپاره چې خلکو ته موږ آګاهي ورکړو د خلکو په ذهن کې یوه انګېزه تولید کړو په خلکو کې په ځوانانو کې د کار عمل استعداد راوپارو او هغې ته ژمنتیا ورکړو او د ټولنې د رغون او د سمون لپاره کار وکړو ډېره مننه د لغمان ولایت د اطلاعات او فرهنګ د درنه رئیس ښاغلي ورک سمیم له هر اړخیزې وینا څخه ډېره مننه اوس هم د پروګرام په دې برخه کې د ځوانانو د ښوونیز پارلمان استازي حنیفالله بشري ته بلنه ده چې له یې راشي او خپله وینا د ناصر برنوس بشري نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان صدق الله العظيم د لغمان ولایت قدرمن کارکشتا معاون صاحب د دفتر قدرمن رئیس صاحب د دفتران قدرمن رئیس صاحب د سیمیز یوازې قدرمن رئیس صاحب د سکتوري ریاست قدرمن رئیس صاحب د ویان صاحب مالی او اداري رئیس صاحب د مختلفو رسنیو قدرمنو ژورنالیستانو د نننی برنامې ټولو ګډونوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
په لومړي قدم کې خو زه هیرو صاحب ته د دې مبارکي وایم چې شپږ کاله یې د رسنۍ په ډګر کې مبارزه وکوله او الحمدلله نن یو دستاور سره او دومره لوړ فکر او قدري خلک یې دلته د ورځې د لمانځلو په خاطر سره راجمع شوي ډېر ډېر مبارک شي او خپل مسلک ته ژمنتیا یې تاسو ته معلومیږي نن باید دا هلته ناست وی نن د هیرو ټي وي کلنۍ ورځ ده موږ د دې لپاره راغلي یو چې شپږ کاله یې د فعالیت پوره شي نن باید دا د میلمه په ځای ناست وی او موږ باید د دې ستاینه کړې وی خو دا دومره مسلک ته ژمنتیا چې نن یې هم خپله کامره په لاس کې نیولې ده او خپل مسؤلیت ترسره کړي کور دی ودان د رسنیو په ارزښت باندې مخکې رئیس صاحب او نورو خبرې وکولې اجتماعي رسنۍ واقعا هم په یوه ټولنه کې ډېر مهم او مثبت رول درلودلی شي خو که مثبته ګټه ترې نه وشي او که منفي ګټه ترې نه وشي نو ډېر زیات زیانونه هم ځان سره لري موږ تاسو ما یو مقاله لوستله هغې کې دا په روسیې چې په دې وروستیو کې یوه کودتا وشوله چې ناکامه کودتا دا کودتا هغې داسې لیکلي ول چې د کودتا نه یو څوک خبر شوی و د کوم جنرال زوی هغه د دې کودتا نه خبر و چې کله خبر شوی دی نو ده دا چې دې نظام ته ژمنو خپل رئیس جمهور ته ژمنو ته څه کړي دي دغه موضوع کټ مټې نه ده خپره کړې په کنایه شکل یې په خپل ټویټر کې لیکلي وو چې په ترکیه کې به نن شپې یو ستر انقلاب رامنځته شي دا چې کله استخبارات له دې خبرېږي رئیس جمهور ته ترکیې خبرېږي یو شپې پلان جوړېږي یعنی مخکې د حادثې نه چې هغه وشي کودتا وشي د دې هم دا یو ټول نظام خبرې او بالاخره ټوله کودتا عام ولسونه راوځي باوجود د دې چې هغه نیمه نظامي کودتا وه او کودتا شنډې یعنې د دې ځینه موږ د اجتماعي رسنیو او د باباوره یو باوري سرچینې په ارزښت باندې پوهېږو چې یوه سرچینه یا یو مثبت حرکت په اجتماعي رسنیو کې څومره مهم دی زه راځم د هیرو فعالیتونو ته هیرو باوجود د دې چې دلته د لغمان په مقام کې ماموریت کوي د دې تر څنګ ده هم خپل ماموریت ساتلی هم یې خپل ولس ساتلی څومره ولسي غونډې چې کېږي دا ورته ځان رسوي شاید هغه په غیر رسمي وخت کې یا حتی که ځان موږ نه رسوي په فزیکي موجودیت دلته نه خو بیا هم هغه مواد دوی ته رسیږي او دا یې د هیرو ټي وي نه نشته او اوس یو تر ټولو ډېره باوري سرچینه ده ګورې موږ او تاسو خبرو چې هیرو یو آنلاین ادرس دی خو په ډېرو ځایونو کې تر اوسه خلک په دې نه دي خبر چې دا یو آنلاین دی خلک وایي چې رښتیا هم دا یو تلویزیون دی ځکه دا معیارونه د تلویزیون ټول پوره کړي دي هغه خدمات یوټیوب چینل هم ډېر ښه روان دی شاید دو چند د دې معاش څه موده وروسته یوټیوب په خپله ورته ورکړي ځکه هغه تر ټولو لوی مارکیټینګ اوس مهال په نړۍ کې هغه یوټیوب کې دی که دا پروسه داسې روان وي شاید دو چند هغوی ورته دې ته ارزښت ورکړي ده هم خپل د ولس ګونه ترلاسه کړي هم یې خپل ماموریت په صداقت او ایمانداري چې دولتي صاحب اشاره وکوله چې د مطبوعاتو دفتر هغه څلورم مقام او بیا ویاندویانو کې بیا دوهم مقام ترلاسه کړی زه تاسو ته د ژوندونو مبارکي وایم دا په حقیقت کې هم زمونږ د ادارې د پیاوړتیا په معنا ده چې همیش زمونږ ولایت کار کې چې تاسو ته راپورونه نشوئ په خپل وخت باندې راپور مرکز ته رسوئ ولس ته رسوئ دا په دې معنی چې دلته تحرکات شته نو د دې تاسو ته بیا مبارک زه یورو صاحب ته ډاډ ورکوم زمونږ په ارتباط چې هر وخت خدمت کې موږ د خدمت کې او ژمنه درسره کوم چې د ځوانانو پارلمان لخوا نه یو ستاینلیک درته راوړو او دې همدارې عدالت ته درکوو ستا تر څنګ ستا همکارانو ته او جناب مانو صاحب نه مننه کوم دا ډېر کار کوي چې ته ډېر راپورونه لیکې همیش چې ګورو ته به یا په ماجنډو ریاست کې یا په کمبل ریاست کې چاته مواد ورکوئ نو هغه یا کمبل خیر ښېګڼې کار کوئ نو دا په دې معنا ده چې دلته فعال خلک د شاوخوا شته چې تم لګیا خدای دوی ته توفیق ورکړي او انشاءالله چې د لغمان ځوانان هغه همیش اکثریت یې د اجتماعي رسنیو څخه ډېره مثبته ګټه پورته کړي خپل د نظام حمایت کړي خپل د محلي ادارې کړي او البته چې داسې بریدور به موږ لرو چې هغه د ښځې په نامه ایډیال یې چلوي دا استثنات شته دي خو په ټوله کې باید موږ ویو چې د لغمان ځوانان خپل نظام خپل ادارې ته ژمن ځوانان دي او انشاءالله همیش د اجتماعي رسنیو څخه مثبته ګټه پورته کړې ده هیله مند یو چې دې لړۍ ته ادامه ورکړي او د جاري رسولو د په تر څنګ د خپل ادرس په لومړیتوب ورکړي او همیش خپل د نظام او خپل د ادارې تر څنګ ودرېږي اخرینی پیغام به مې دی
چی پدی ورستیو که در لغمان که دو جنگ روان دی یو تبلیغی تبلیغاتی جنگ دی او یو چی دی منگو تاسو کور کس من پولس والیو که جنی سیاسی جنگونه دی اگر باوجود دی چی نجامی دی خود دارم تا سیاسی ویما زمونگو استاسو دند و وزیفه دارا چی منگو تاسو باید اگر حقایق در بگو دی اگر حقیقت لوری را کرد یعنی پیودیر عجیب و غریب وزید که او خلق کوشش که چی زمونگ دارا منگ تا بباوره کرد من دیتا مجبوری چې موږ خپل ولایت مقام کې مقابل کې ودرېږو د والي مقابل کې ودرېږو د امنیتي ځواکونو مقابل کې ودرېږو دا یو ډېره قوي تبلیغاتي جنګ دی ما دا سورې دي چې دا موضوعات وڅېړو یعنی زه په دې باندې پوه شوم چې خلک په ډېر سیستماتیک شکل باندې لګیا دي موږ د تقابل کې واقع کې له خپل حکمت او هنر نه کار واخلئ د وطن دښمن هر څوک پېژني دا یو ورځ ده چې نن موږ تاسو خپل د نظام او مالي ادارې سره ودرېږو هغه دښمنان او هغه خلک چې دلته فکري ته او منفي تبلیغاتو کې د هغوی په مقابل کې استادګي وکړو ډېره زیاته مننه. د ځوانانو په دې پارلمان کې د دې پارلمان غړي یعنی فلا په شهید ارخیر وینا څخه ډېره مننه. اوس هم د ځوانانو په استازولۍ د لغه رحماني ته بلنه وه چې دی راشي او خپله وینا د ناصر ګډونوالو سره شریکه کړي. ښاغلی رحماني، بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لاخر سلام خا جناب معبد سير رئيس وزارة برهان مالي وداري دولت زي سير طولو الناس تو منشان وزوانان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلامة وشار ايما چه تير كالمو بنزم زلي ده پنځه کلن لپاره د ایروټي ولمانځه او سږ کال شپږم کال شو چې ایروټي ولمانځو. نو ایرو موږ به خاص د ایرو په باره کې خبرې وکړو چې ایرو څنګه او څنګه شروع وکړله او څنګه دغه حالات ته ورسېده. ایرو د نن نه تقریبا څو کاله مخکې چې دا شپږ کلنې ولد مقام ته راغی، دی د شپږو کلونو مخکې په ولایتي شورا کې و. هغه ته به د دغه د کامرمرۍ برخه مخې ته ورتله. نو ایرو په هغه ځای کې بعضې رئیس صاحبان او بعضې وکیل صاحبان ټولې د کور ودانې همکاري به ورسره کوله او بعضې به ورسره نه کوله. نو ایرو صاحب هلته همیشه د مشکلاتو او پړاوونو سره مخ و. نو د ولایت مقام د رهبرۍ نه ډېره مننه چې ایرو صاحب یې راوسته ولایت مقام ته و. ولایت مقام کې هغه خپل هدف ته ورسېده. نو زما ایرو صاحب په دې باندې باید ارتقا او بسنه ونه کوو چې ایروی صاحب یو آنلاین ټي وي جوړ کړی ده او خاص موبایل ته ناست ده چېرته خپرونې جوړېږي او دا یې شارټ کټ اخلي او دا یې راوړي په خپله کې نشي. زمونږ غوښتنه دا ده چې ایرو باید یو ایروی یو څوکي یو ځای یو ادرس وي. ایرو داسې نه وي چې صرف په موبایل کې نور نه وي. من په دې خاطر چې شوې زه په دې خاطر چې شوم چې راځئ د ایرو یو هدف ته ورسو. ایرو نه یو څوک جوړ کړو، ایرو یو څوک کړو. که ایرو ټول د ولایت په مقام کې ناست وي ټي وي باید آزاد مستقل وي. دی به ټول عمر دی تاییده چې دی هېڅ غلط راپور نه خپروي، خو دی هماغه د ولایت د مقام دا خیاست دی چې څه هغوی وایي دی یې مناسب. تبلیغ سے مخکې دا خبرې وکړي خو موږ لغمانۍ ته پکار ده. دلته دا حکومت زموږ دا نظام چې ده دی د هر څه لپاره پیسې لري، خو د بنیادي کار لپاره بیا ځانونه کله کړي دي روپۍ نشته، بودیجه نشته. دا لږ شپږ کاله لپاره یې وکړله خو چا ورته وټاک ور نه کړي. هغه دولت صاحب د کور ودانې مېزه ورکړې ده که وخه یې نه ورته یوځو شپږ کالو کې دې یو کوټه پیدا کړه، شپږ کالو کې یو کمپیوټر پیدا کړه، شپږ کالو کې یو تعمیر پیدا نه کړ. تېر کال همدغه میز مې زه ورم همدا خبره مې کړې وه او همدغه جرایم مامي صاحب راته ناست و. مامي صاحب تا دې کور ودانې ته د موږ د مړي ژوندي سړی یې، ته د موږ کور سړی یې، تا د موږ نه ګیرنه کوسه کې تا په لاس کې بچي نه یي. خو موږ په دې نظام به کوو، په دې خلکو به کوو، دغه چارواکو باندې به کوو. ایرو صاحب یو شی په موږ واچوه، زه درته ودانم چې هر څه وایم. همداسې د هر سړی غږ وکړې یو شی چې غواړي زه ورته یو څه کار کوم. د خپلو ملګرو په خپل انډیوال باوري یم. دا نو که حکومت یې اوس نه کوي موږ په دې ته ناست یو چې دا پنځلس کاله به وتلي دی همدغه ایرو وي، همدغه تلویزیونونه او دا کامره به په لاس کې وي. دا به ایرو وي، دا به پنځلس کاله بعد نه وي داسې
باید سم دفتر ولري سم متاکونه ولري سم کمپیوټر ولري د سره دې شمې خزه کار وکړي نو دا یو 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 کمره باندې خو ځا شپه کار کوي ولکه په کړی راځي ځوانان خپل ځانونه پر دې کارونه کوي راځي د خیر کار وکړو ما مې سم تر تیر کال ویلی وو چې نو رزمکه ورته ورکا خیر ضرور وخت مو تر وړي بل بسې موټر تر وړي بل به وته کوڅه جوړ کی همدا یو دا بل ځوان په پیدا شي بل کار ورته کومه ودی په تمه کیږي چې یار نن مې جوړي او سبا مې جوړي کوم دي راځي تصمیم پدې ونیسو چې عملی کار وکړو دا ټول ځوانان نن په تاسو ځوانان دي دا ټول د منګو تاسو کډون دي که هر رئیس نه پوښتنه وکړو هر ځوان نه پوښتنه کوو دوی نه د ورځې زر روپۍ یو نیم زر روپۍ دوه زره ځي خیر ده که دی روډي ویشتره بیا ورځ کې پنځه زره شپږ زره یا زر روپۍ یا لس روپۍ کوم وکړو نو دما جنای باوي صاحب تا نه جمع دې ملګرو نه د غټو غټو مدني فعالانو نه دا غوښتنه ده چې د ایرو سره په غټ سره همکاري وکړو زه ما در ته مرسته ودرکړې ایرو صاحب بیا همکاري سره کوم چې یو لپاره بدی دا سره زه ودرکړم وسم د ځوانانو په خالص پارلمان کې د پارلمان بل استازي غلې مینا نصرت بل د شریرا شیخ لا لند وینا دی د نصرت برنامه سره شریک کړي سپیر احمد رحیم حضرت مولوی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اول پلان مخ جناب مینا راځي نو ته د دې کلیز مبارک وي شپکاره ګوره کړ د شپکاره په لغمان کې خپل دی اجتماعي رسنۍ له د لغمانې ته نو هیوادوال د خپل بیانونه ورسره درام باندې زه نور خبرې کوم ځکه فقط یو څه خبرې زما کوم غواړم نن تقریبا یو کال مخکې د ورځې ته په قرغې ورسوالۍ کې نن سر وو او موږ په کڅ کې یو جمعه افتتاح د رجمعو له باندې جو موږ په تالا کې نه سوځم باندې سه دا مشنا موږ خاروار چا ته وو او چې ته یو نمره انرلا ګرو ته په وخت یار کوړګه او دا نور چارې به خیر د موږ هر کور ته زو او هر مشر ته زو وزر ته کو زارې او ته کو باندې وادي باندې د ترغه د ودانې چارې موږ باندې مخ باندې بیا یا وایس د کور ودانې ته په تنه مو وخت کې فاروات ته دوه ورځې د یو نمرې فرما خبر کې دا واده ورک چې یو نمرې در کوم او بس واده ورک چې دا نمره باندې هلو په اختیار کول کیږي بغځه کې خیر دیوی شو ولې خپل هغه اخلاص خود او هغه دی ایرو ته او د هوادوال ته ځوان د فون ځبن کو او خپل خبره وکړه بیا هغه نه بعد نه ماون سم تر اوسه پوری هیرو ته دغه نه اختیار کول څه ویل دا کچیر دا نمبر ایرو ته به اختیار کول دسی دسی او ساحه کې چاته دی ودانې او د تلزون امکانات دي چې د ژوند به شي نو موږ ځوانان دې ته ماده یو چې هر مشر ته هر کور ته او هر ځوان هر پر تجار د ور شو او ورته وای چې تاسو د اطلاع هیرو سره مرسته وکوي تر څو پورې د اطلاع هیرو دغه اداره ودانې جوړ کړي او د تلویزیون فعال کړي لکه مخکې جنرال رحمان صاحب ویل چې تر څو پورې به اطلاع هیرو په اندر یو مې تناسي هغه د دولتي چې په کور باندې وایي چې په دې ورکړې د شامه نازي هم د خپل کمپیوټر سره نشرات مخکې بي د منګه د ولایت ادارې څخه د رهبرۍ څخه هیله ده چې فکر کوم چې هر میاشتې دی 15 لک د 20 لک روپۍ انسان خان لري خیر ده که هر میاشتې د لګور ته پسنداز یې د بغل نشینو هم دی الله تعالی یو کار به کیږي او ځوانان هم په دې برخه کې پوره همکاران دي چې تر څو پورې اته رقم د ځوانان تر باندې کاوغا چې واره چې د پیسو مالی بار چي یا د تګوارې په ودانې کې ورته کار وکړو زموږ هم ورزو ودانې کې ورته کار کو یا موږ په خپل برخه کې ځوان په سلوري باندې ځمړل سم چې موږ همیشه د اماده شو تر څو پورې د نظر له سره په دوه برخه کار وکړو جناب محمد صاحب دا چې په هر برخه کې د امانی سره دا موږ ته خیر ده سوال د امانی سره دا همکاري کړی دا خیر دی چې اجتماعي شخص دی نو په دغه برخه هم ته هم کار وکړو تر څو پورې د خپل کریزه چې موږ یې اطلاع کړو ځوان څو د هغه ودانې موجودې د هغه تعداد موجودې د هغه ستیل موجودې او په هر یو باندې کړي هیرو پی وی د ځوانانو په خالص پارلمان کې د دې پارلمان استاد دی لا سي سي دوه راس خډيره مننه تاسو ټول د هیرو سم په ناستراولونو او د دوه په حاصل خبرې وکړې د مارسه تاسو په جریان کې اس چې د وخت والی عبد الجبار نه میسه لخوا هنا اطلاع هیرو په ولایت کې
د مجلسونو د تنظیم د مامور په صفت په دنده ګمارل شوی و. کله چې نعیمي صاحب ناروغ و یو پیغام ما واورېد هیرو صاحب ته رالېږلی و. نعیمي صاحب وایي چې هیرو صاحب په پیغام کې ویلو که څه هم چې کله ما ته په ولایت کې مقررولې ستا پر وړاندې ځینې نیوکې او ځینې خبرې وې چې خلکو نه غوښتل چې کله دې په ولایت مقام کې مقرر شي اما ما د ټولو خبرو باوجود توکل په خپل رب وکړ وویل چې هیرو زه راولم توکل په خدای چې څه به وشي وایي زه ویاړمه چې ستا په شان باجوراته پشتکان سره ما ولید مقام ته راوستی کله چې داسې یو پرمختللې څیره د هغه د لاس لاندې مامور چې هغه مقرر کړی د هغه د کارونو راضي وي نو ته وا چې دا به څومره غښتلی سړی وي او دا به څومره پشتکار پرې وي. دا د ښاغلي نعیمي صاحب خبره وه پیغام و چې هیرو صاحب ته پرېښی و نو موږ هم په هیرو صاحب ویاړو چې هیرو صاحب پشتکار ځوانده زه د تیرو دوو کلونو راهیسې په دې مطبوعاتي دفتر کې کار کوم. باور کوي چې د هیرو صاحب حوصله چې د رسنیو په برخه کې لري یا د کار په برخه کې دا حوصله لري زه فکر نه کوم که بل څوک یې چې هغه په رسنیو کې کار کوي او د رسنیو سره پاتې شوی دومره لوی حوصله دې ولري. دی هغه متل دی ښه په اثبات رسولی چې وایي د نن کار سبا ته مه پرېږدئ. که په هیرو صاحب زموږ د مطبوعاتي دفتر کارونه یا زموږ د ولایت چارې دیری شي او هغه کارونه چې اړین دی بیا ترسره کړي د خپل ټیمې په خاطر خپل کمپیوټر او چارجر ځان سره په لونګک کې غوټه کېږدو له ځای سره وي دغسې په دې ولایت ووځي او هغه پاتې شوي کارونه چې باید دوی کړي وي هغه د شپې ترسره کوي او سهار چې څنګه دفتر ته راشي د لغمانی ولسونو سره د افغانستان د خلکو سره او مامر کې مولې بالاخره نړیوالو ته د لغمان اصلي صحرا رسي موږ ترې مننه کوو. اوس هم د پروګرام په دې برخه کې د ولایت مرستیال والي ښاغلي الحاج شهزاده منصور میاړ ته خورا درنښت بلنه ده چې سټیج مخې ته تشریف راوړي او خپله هرکیزه وینا د ناصر ګډونوالو سره شریکي ښاغلی منصور میاړ. نحمد هو ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين الله يحفظك. د لغمان د ولایت د ادارو محترمو رئیسیالانو درنو ځوانانو عزتمندو مدني فعالانو او بالاخره په دې مجلس کې درنو حاضرینو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ټولو سهار د مخه عنایت الله هیرو ته د دې شپږمې کلیدې په مناسبت باندې چې شپږ کالو ته ورسېدله مبارکي ورته یم او په یوه اصطلاح باندې یو خوشتدي پکې وکړم. نو دا هیرو چې د ما نه یو کار مشر دی زما کې نه کار ما زه په دا یو د هیرو چې به بیسار احترام لرم او بل چې دا چې ما نه یو کار مشر دی نو په دې خاطر مو احترام لرم. دا هیرو د خپیا دی هیرو بیرون کار کوم د بیگم چې درماني کې وو کوم دی کې وو ملي د ویژن کو نو ما ته راځي او چې زه یې نعیمت الله هیرو نیمه یې کومه و دغسې ترتیب و تنظیم مې دی او دا ولایت زموږ ځان دی نو ما ته یې وویل چې ما سره خو مه کوه همکاري وکړه ما څه پسې مې وکړه ما څه ځای راته راوځي په یاد دې هیرو چې سارا ته چې معرف کې به کار راته وکړي ما معرف سره خبره وکړه که په یاد معرف را سره ومت چې دا د ده مقرر و دوه درې پنځه ورځې په منځ کې تېرې وې چې ده راته وویلې چې والي صاحب عبدالجبار نعیمي زما کار وکړه نو ما ورته وویل په کوم ځای کې وکړو په شپږم بس کې وکړو ما شپږم بس خو ما هم درته کولی شو ولې دې دا ځای راته نه ښودل نو ما خپل اخلاص په هماغه وخت کې ورته ښودلی. په هر صورت باندې هیرو چې وې دلته چې کوم کار او فعالیت کړی او منډې او تندې او هلې ځلې کړي دي نو ټولې مثبت او معقول او مشموره بوټونه ورکړي دي د حیوان ګوډ ګوډ ته څلور دېش ولایات ته او بهر کې هم ورکړي دي زما دا د هجرت او د جهاد ډېر لوی برکت یو کس ما ځوانان خو په اعتماد نه لري څوک ټوپک سالار جن سالار کې راولي مجاهدینو کې ډېر شریف او نیک خلک مشته یو ځای کې چرسیان ناسو ملایان یو پوستبي به دلته هم وکړم نو دا چرسیان ناسو ملایانو کې سلام اچولې په یو چرسي پر ته وکړه بیا دی څنګه سلام واچو په دې ملایانو کې مسلمانان دي نو زه هم مجاهدینو کې ډېر شریف او
د دې جهاد او د هجرت د برکت او د اجتماعي تعلقات د برکت زه به منورتوب کې اول په خلکو سلام کوم څه معنا که اختر یو برات زه ورته اول مبارکي ورکوم که مریش اولنی سره به زه یې مچ پوښتنې کوم بیرون دوستانو د لغمان نه بیرون نو زه ورسره رابطه کوم هغه خلک کله د ناروې نه او کله د سویډن نه او کله د استرالیا نه او کله د لندن نه او کله د امریکا نه چې ما ته زنګونه بیا دی را وهي نو ما ته وایي چې دغه ومې لیدلې په دغه پروګرام مې دې ولیدي زه ورته وایم په کوم دغه کې د پروګرام ولي ځکه دا د لغمان ملي تلویزیون چې دی دا د لغمان ولسوالۍ هم دا خبر نه رسي دا د ټول ددې شاهدان د ننګرهار ملي تلویزیون چې دی هغه هغه ټولې دنیا ته رسي نو ما ورته وایم زموږ ملي تلویزیون هم دومره نه دی او شمشاد او طلونی او آریانا هم دلته موږ سره نه دي ځکه دا یو ډېر غټ قصور دی زمونږ دلته چې مطبوعات موږ نه لرو نو تا ته کوم ځای نه دا وایي زما خبر کې ته ما ته یې وایي چې ولاخې یو ځوان پاتې شوی یو تکړه یو رنګ نه مې خوب ولیدل یو صحت یې ښه دی وایي د هیرو د ټي وي نه مې ولیدل دا به یې ډېره ښه خبره بله هغه خبره دا ده چې دا د آبادۍ او د بادسازۍ او د بیا رغونې خبرونه خپروي یعنې مثبت خبرونه خپروي نو زه هیرو ټي وي ته بیا مبارکي وایم خدای دې همت او توفیق درته درکړي چې نوره مالدار د خدمت د فقیر ولس لپاره وګرځېږي خو کله چې جناب رحماني صاحب پاڅېد زه دومره کبیروبار اندهان مې یو څه ذهین سړی یم په بار نوبارې زما ذهن دراره چې ته خو یو قرض را باندې وو یو امانت را ته پرې خود او په خپلو خبرو کې نو که ته نه وای یاد کړی ما یاد وو نو که ته دا اتصالات تلیفون ما ته راوړې وطن ته راوړې دې راوړې نو ما دې شروع ته خبره وکړه چې دا مدني فعالان او ځوانان دا یو لوی قوت دی کلمه او دا زموږ سرمایه ده او دا لوی قوت په دې غټه خوله باندې د ما نه تقاضا وکړي نو خدای نه ویرېږه د دې هیرو دپاره یو نمره ورکړه یو بله نمره د کور دپاره ورکړه نو دا دغه هیرو چې شو ته په جریان کې نو زه د دې خبرې د اثبات لپاره شاروال ته ستاسو په مخامخ ځم نه نه خبره کوم چې یو په نه بلدي لغمان کې مې یو چل یاد کړی چې دا چې مې سره یې کړی چې ګوره دې خلکو ما ته یاد به ورته خدای نه ویرېږه نو نو سبا کې خو به ځي چې ځي راشه دا یو نیک کار خو وکړه وایي نه شوې نو زه خبره مې دا ده چې نور دوستان دغه نیک تقلید باید د دې رو د کیو نه وکي په مشبط او معقول او مشروع جریانات دا غلط رپورټونه نشرول غلط مسالې او جریانات تعقیبول دا په خیر د دې ملک د نظام نه شخصیتونه مجروح کول زخمی کول دې ته صدمه او ضربه ورکول په دغه اجتماعي رسنیو کې د دې نه به اجتناب او خودداري به شروع صاحب څه دې جوړې سیاحت کې خري خدای دې ټول را وعده نی وچ راځم بیا پانشنبې فورا زول کچ راغلې به ته تلې ها بار زړه دا خدای دې په خیر سره کړه واچې دا د هیرو د ټیوی دا شپګه مکانی زړه وای نو شولې او زه دې ځوانانو ته مخامخ ولاړم او زما خبرې خو اوري او تستا باندې پیږي دې په ما باندې امانت کې خدای او پروس کاږي وای نو شولې چې شاروار چې درې وا چې د هیرو ټي وي دا یو نمبر ورکی او دته یو ورکی ما هو به دا جریان تا ته انتقال کړي او چې د ځوانانو سره زو به وادي نه شما ار چې چې وی گذشته را صلوات اما صلا یو د بدلان او د اکس خط به کش کو دا ځوانانو سره د ټلیفون په کړه باندې یو واده وکړه چې دا د هیرو ټي وي سره دا اخرنه واده خو دې یو کې چې پوریا کو سره څنګه یې چې دې ته انتقال کړم خیر بش با چرا دې خیر الله خپل لاس په طرفا راولې کې خپل معنا د بیا ورته معنا مصطفی دې خبره باندې چپچپ او وګه او بدرې کې خیر دې ډیر معنا دا والے پر سلام سلامونه کوي چالو ها ډیر معنا سلامات چې
دا یو په دا دغه ته دا بیان چې د ولایت ته چې څلورم مقام په یو برخه کې ګټلی او اوله کې دویم مقام بیا و نو زه ورته مبارکي وایم خدای دې نیکو پښتورکي خدای دې همت توفیق درکړي چې بیخي د دې نه موږ لږ پورته نور لاړ شي پوه نه شلی او بله خبره مې اخرنۍ تاسو ته دا کوله دوستانو چې دا یو جملهی معترضه ده یعنې جملهی معترضه دې ته وایي چې ماقبل او مابس سره ربط نه لري یعنې د دې موضوع پرې ربط نه لري خو ستاسې د صحت دپاره یو خبره کوم کرونا بیا مصفه بیا راروانه ما په اداري مجلس کښې م خبره کړې نظامي مجلس کښې مې هم کړې ده تاسې ځوانان استئ او د دې ملک آینده سرمایه استئ د امید سترګې زمونږ تاسو دی نو زه هم د خپل صحت سره ډېر احتیاط باید وکړئ خپل ماحول پرې کوي دوستان پرې کوي اقارب باید پرې کوي او موږ ته هم دعا وکړئ سپین ږیرو ته او تاسو ته به موږ هم دعا کوو چې دغه مسالې سره مې په احتیاط لاړ شي زمونږ په داخل د افغانستان کښې دا مسله ډېر عادي نیول شوې او دې سره عادي برخورد کول او د دې سره پیشامد کول دې کښې لږ ذره د دقت نه پیدا نوره تاسو ته نه یم ایرو ته بیا مبارکي وایم او یو مور ویلې چې ایرو ډېر فقیر دی زه یم ایرو په اقتصادي لحاظ به فقیر وي خو په ایماني لحاظ باندې فقیر نه دی دا ډېر توانمند سړی دی د ده ایمان تقاضا وه چې زه به دا کار سرته رسوم یوازې رحمان څه چې مشرقي څه چې افغانستان څه چې نړیوال دی دا به ورسوم خدای دې نور احمد کړو توفیق درکړي او خدای دې ته مبارکي سلام علیکم تمثیلي پارچه لري او تر هغې وروسته د کیک د پرې کولو مراسم لري.